په دې وخت کې الای کی واره ورېدلې ده. الای چې کوم تحصیل دی د بټاګرام هغې کې بهترینه واره درته ښکاري دې وخت کې. دا اصل کې هر کال کې ورېږي خو مخکې ځل 2019 ریکارډ دا ځل که مات شي لکه مخکې ځل 4 فوټ لګېدلې وه دا ځل اوس پورې 1 فوټ خو لګېده او اوس ګورو مخکې ته چې څو اندازه ده. دا خو ګارډ بیټر نوز دا تاسو ته کورونه ښکاري ترونو کورونه دي ټول. دا د علی یو خسته کلی امان آباد پورې غرته ده پوکل دی پوکل یو حصه ده امان آباد دا نوی کور نوی تازه د هغې صورتحال ګیټ پکې لګېدلی دی ټینکی پکې لګېدلی دي نوی نوی صورتحال دی د هغې مخکې پوړی پکې لګېدلی دي جنې دې وخت ډېر خسته زور لګول دی او شانی ورلا شاته نه بکپ ورکوي کوشش پکو چې داسې ته ځي. برحال تاسو داسې ځیونه ښکاري که نه دا ډېر خسته ښکاري په دې واوره کې خو واوره کې دا کته خلک هم لینټر نه دا واوره لرکوي چې دا څوک څوک دي او دغه صورت حال کې مونږ دا ویډیو بندو خو لږ صبر وکړ او لږ به لرې کړو لږ به خواته کړو. دا بره په غرونو من تاسو ته ښکاري دا ما زوم کړی دی دا ډېر بهترین ښکلی خوند کوي دا اندازه وګورئ دا به یو کال وروسته به دا بالکل بدلي داسې لکه چا به لینټری اچولي چا به پکې د هغې ټیمان اچولي چا به پکې چتونه اچولي نور نه وي کوم چت باندې چې زه ولاړم کېدی شي دې منم یو چت لګېدلی. بهرحال دا ویو وه بیا به